دي جمات تجي او دا سمرة قدمون جالي بيو قدم ولا بيو قدم الا اجر ديو كال وركي صيامها وقيامها يو كال ديسي جي روزا نيرو جنيولي او هرش بيتا جد كري الا ورد اجر بيو قدم وركي دا حديث بلكو سي حديث الحمد لله بيو قدم دا سواب ملاوي يورور ويتي منغ دا حديث وردلي چه او سڑه ده جمعه پورز غسلو کی او وقتی لارشی او امام تا نجدی کینی او غلی کینی خدوی تا نو ده چرا سمر قدمون اخلی نو پا هر قدم بندی ده تا ده یو کال اجر ملویگی سرد آگی ده روجی او ده شپی ده منزا لکه طول کال چه ده روجی نیولی او طول کال چه ده تاجود کردی پا یو قدم دا سواب ملاوی دروروی چی دا خو دیر لوی عجر بگی ذکر شے تردی چی وی دا دا لیلت و قدر نم زیاد بیا رازی ذکر چی لیلت و قدر کال کی یوش پا دا او خیر من الف شهر دا زر و شپون ورد دا زر و میاشتون خیر من الف شهر دا زر و میاشتون ورد او دی سیم نیی چی دا زرو کالو نوارد که منگه جمعه تزو عرب تا دی جمعه پورزنو دی زر نزید قدمون آغستیشو دی خودی لوی عجر دی نو آیا دا حدیث سیده و کناو دی وضاحتو که الجواب دا حدیث بلکو سی حدیث دی الحمدللہ حدیث دا اوس ابن اوس الثقفی رضی اللہ عنده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی امام ترمیزی دا روایت روڑے دے من اغتسل یوم الجمعہ وغسل چاچی غسلو کو بخیست طریقے سر وکدا بکی شرطو نے دی وبکر وابتکر او وقتی منظر لار او دیر وقتی لار دا جر سید دیر دا خودی سے پالا سن ملوی گیمنا غسلو کو بخیست طریقے سر وکو وقتی لار دیر وقتی لار خواہ دریم کاری دو کو ودنا امام تنیجدی که ناس سلورم وستمع خودبه پا توجه سر وارده پینزم وانصد بلکو غلی ناس کان له بکل خطوط یخطوها اجر سنت صیاموها و قیاموها دیچی دی جمعات تزی او دا سمر قدمون چالی پا یو قدم ولا پا یو قدم اللہ اجر دیو کالور کئی صياموها وقيامها يو کال ديسي چه روزا ني روجيني ولي او هرش پي تاجود کري الله ورد اجر پي يو قدم ورگي سمر لو اجر دي او سمر مهربان رب دي ناول قد حدیث سي دي و ضرور دي خبر در ازوی چه دي تعجب کي چه رد خو يعني عمل لگ دي او اجر پي دير زياد دي نو من دي رور تداوي چه رب العالمین رحمت دم رب پراخ دے چی دا سدی دا قد رحمت پا مخ کے واللہ ذو فضل عظیم قرآن کلوی وی اللہ دیر لوی فضل والا دے دیر مہربان باچا دے او من کدیسی و گورن زمان ہر عمل اڑ کے دے لیکن زمان داوام چی زمان ہر عمل اڑ کے دے اللہ چی سرا کیا کہ دیر زیاد تھی و شکر دمر مهربان باچه ده چی تالا پا یو قدم بانی ده یو کال اجر در گئی او یو کال اسی نا لکه طول و رس چی ده روجه طول کال روجه او طول کال تاجود لیسه بسوکو کی دا عباد بسوکو کی کسی شروعی کزه رازه چی یو کال روجه ریسو یو کال تاجود کم سوک بیو کی ایسو کم سرطنی شرسو رب العالمین دل اجر در گئی نزید رورت دائم چی بدی که تعجب مکو دا آگا رب دا سی پراخ خزانی دی دا سی لکا حدیث کی رایی جلال اللہ لسون کولاو دی کولاو سہر ما خام اللہ لگئی سہر ما خام اللہ پدی مخلوق بانی نعمتون را بری سہر ما خام حدیث کی رایی جی دا اللہ لسون کولاو دی پراخ دی اللہ چی کم نعمتون ورکی او ستی لگئی دی اخبرو خزانونا اگر سنیشی کم اولی کم جلاللہ پر آس کی دی
رسني شي كمول او زكى پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلال رضي الله عنه تويلو بلال وي لقوالا الله بدار كي لقوا لقوا بعرش ولو رب ده مهره كده غريبين اغسر لو يبراغ خزاني برتيد نو استعجب ندي وز دي تقول درور ويش دا اجر ودير لوي ندي زده يو مثال درکو پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو سڑه بلال روانو او دی ونی سانگ لاری ترا کشیوا دا سانگ دی ونی پا لاری که برتاو خلقی تنگوال سوک چون پاک ترب تونو آقا بتنگیدو دا سڑی راولی گیدو آقا سانگ پریکڑا لاری برا برکڑا وی دا اللہ دا عمل خوخ شوی آقا او بخو جنت دیوت کم پراخ رحمت تا تن اللہ ذکر کم چی یو سانگ دا ونی تلری کیو تا بی جنت دیوزی او تان رازی کی او زبار بار دا خبر کم زم دیر لوی بدبخت دا اغا انسان چی دا اللہ بری دمر پراخ رحمت کی دا اللہ دا رحمت حق دار نشی.